د پاره دا سروتی دی او بغیر د خپل سیاسي تړون نه بغیر د هر سنا هر قسمه د هر ځای نه راغلی دی یو د غم خبره چې کوم دلته ما تخاری هغه دا ده چې کله په پښتنو افتونه راغلی دي نو دې کې پښتني ښځې هم دا ټول هر څه برداشت کوي د هغې خاوندان مري هغې خپله مري د هغې بچي مري د هغې د کور ودانۍ مري نو هغې دلته موږ سره په دغه احتجاج کې ولې نشته زه راوته یم که زما بله خور ده یا بله خور ده دا یاد ساتئ پښتنو چې تر څو هم دې ریاست ته ښودلی نه وي چې زموږ بچې په دې خفه دي زموږ ځوان تپوس کوي د دې زموږ مشران د خپل حق تپوس کوي دا ریاست ویښېږي نه نن نه یو یا دوه ورځې پس یا پنځم چې کله دی هغه کشمیر ډی چې تاسو مانځئ هغې له به پښتانه د ګوټ ګوټ نه بیا راوځي خو چې کله د پښتون نه حق خبره وي نو بیا پښتانه نه ویښېږي او د شرم مقام خو دا دی چې کله د پښتنو د حق خبره راشي نو بیا مونږ سیاسي ګوندونه دغه کوو چې زما مشر دا وایي پلان کې دا وایي پکار ده چې پښتانه خپل مشران په سیاسي ګوندونو کې ځوانان خپل ورکران ته دا خبره وکړي چې کله د پښتنو د حق خبره راشي نو په دې کې بیا هیڅ نه دي ته نه دي کتل پکار که مونږ دې سیزونو ته کتلی وي که زما ځوان زما پیغله راودې وي نو نن به پښتانه داسې نه وژل کېدل په پاکستان کې د ریاست به د پښتنو په ژوندونو پسې داسې خنداګانې نه کولې خو مونږ له شرم اوس هم ناراضي مونږ اوس هم چې ودرېږو نو کینو نو خپل خپل مفاد او خپل خپل پارټي او خپل د پارټۍ هغه ایجنډې دلته بیانوو خپلې نارې دلته بیانوو نه مونږ ته د هغې ضرورت نشته که زه سیاسي ګوند زما مذهبي ګوند دی که هغه کامپرس ګوند دی ملت پال ګوند دی دلته پښتونه هم دی دلته که باچا خان د پښتون د حق خبره کړې وه که خان شهید کړې وه که حاجی صاحب کننګزی کړې وه او که پیر روخان کړې ده هغه که تاسو وګورئ د دې ریاست په تاریخ کې هغې د غداران ویلي شوي دي چا ته ډاکوان ویلي شوي دي مونږ همیشه سپک ګڼلي شوي یو پښتنو نه ده حاجی صاحب کرنګزی خبره منلې ده نه ده باچا خان هغه شي مني نه ده خان شهید مني او چې څو پورې مونږ د خپل اتلانو د مشرانو نه منو نو بس تک کسې کشمیر دی او فلسطین دی له به خلک ډېر راځي د پښتون حق له به څوک نه راځي او دا د شرم خبره ده ټوله غټه د شرم خبره دا ده چې زه پښتون یم زه وژل کېږم یاره ولې زه مسلمان نه یم زه کلمه‌ګون یم زه مونځ هغسې د دې په شان نه کوم چې دا ریاست باندې کله راشي نو په ما جهاد هم کوي په ما وار هم ټیرر هم کوي په ما اپریشن هم کوي بیا زما زنانه په پکخیل کیمپونو کې ناست دي بیا یې څوک درته پوسي بیا د پېښورو د مردان نه څوک ته پوسي چې د مسور دا ښځې ولې په پکخیلو کیمپو کې کېنولي دي ولې سر توروي په پوسټونو باندې ولې محسودو سره دونه بد کېږي په وزیرستان پاکستان کې ولی خو زه بیا هلته وزیره شم کله مسعوده شم کله یوسفزی شم کله افریدی شم او انتظار کوم چې کله په افریدو راشي نو راوشتېږم به او که زه یوسفزی یم نو چې په یوسفزو راشي نو راپاسېږم به رونو زما خیال دی زما ذاتي خیال دی او دلته ډېر مشران ډېر ښې ښې خبرې کوي زما دومره رشته خو د پښتنو سره او د خپل قام او ملت سره چې څومره مینه لرم نو زما دا وینا دا او زما یو خواست دی چې څو پورې چې دی زمونږ په چک پوسټونو زمونږ له خویندو میندو نه صادرې راکاږي نو ولې نه چې زه یې ورته دلته کینم چې دا هم خپل حق غواړي دا زما نیم آبادي هم خپل حق غواړي دا نقیب خو به د چا خاوند هم وکړه نه دا به د چا زامن هم وکړه نه دا نقیب به د چا اولاد هم وکړه نه نو پلار یې چې کینی نو زه وایم چې میندې هم کینوی دې ریاست ته په بابرې کې هم ښځې راوتې وې د خپل حق پښتنې کړې وه ګولۍ یې هم خوړلې دي دا ملالۍ هم څوک وه پښتنه وه د خپل حق ته پوسې کړې دي زما خیال دی زه به په یو څو دغه باندې ختم کوم چې دې وخت کې مونږ ته د اتحاد ضرورت دی که څوک وایي چې زما دا ایجنډا ده یا دا ایجنډا ده دې وخت کې یو واحد ایجنډا د پښتون قام چې کوم دی ژوند په دې ریاست کې حق دا غټ دغه دی که په کوم وخت باندې په اسلام آباد کې چې کوم انسانانو ته حق ملاوي یا په وزیرستان کې ملاوي دول شروع شو زه به ټول ناول د پاکستان زنده باد نارې لګوم خو چې اول په وزیرستان کې حق ملاو شي اول به مردان او په پېښور کې هغه شانتي حقونه ملاو شي څنګه چې د اسلام آباد او د لاهور او د پنجاب خلکو ته ملاویږي زه ولې هسې بې څه نارې پورته کړم او دې ریاست ته چې زه په پېښور کې په هر چیک پوسټ به د خپل شناختي کارډ ښیم زما خو دا روایت نه دی چې ښځې ته وایي شناختي کارډ وښایه راکوزه شه له ګاډي نه دلته ته پیدل روانه شه دا خو زما روایت نه دی چې زما د روایت خیال نه ساتي زما د عزت خیال نه ساتي زما د پېغلو
د صادر خیال نه ساتي زپ داسې ریاست کې ولې زنده آباد ناری ولګوم الله د دې ریاست کې اوسیدونکی هم د دې وګړی هم زه د دې بالکل خلاف نه یم زه د دې خلاف خبره نشم کولی خو خپل حق په نره کوم په تکړهتوب پې کوم په ښځتوب پې کوم او داسې پې کوم څنګه چې باچا خان ویلي دي داسې پې کوم چې حاجي صاحب ترنګزي ویلي دي داسې پې کوم چې خام شهید ویلي دي او د پښتنو حق جوړېږي چې د خپل حق تپوس کړي.